کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم مکی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دلتا زمنگا جمعیت علماء اسلام زیلی امیر جناب مولانا گفر شاہ صاحب او نور جمعیت علماء اسلام زیلی مشران او زمنگا تحصیل مشران او ما سرا دلتا جکم راغلی دی در طول مرگرو زدیر شکریہ دا کم و بیز چار صدی پریس مرگری چارسد دا جنرلیست او نور چکم مرگری راغلی دی دلو دکومی نا شکریہ دا کما چا دیر با مختصر تیمانی دل ترالل دزاوی دا شکریہ دا کما زد دا مختصر پریس کامپرس بزریہ باندی دل تا فخپل طرفنا زد دا عوامی نشل پاتی دا تحصیل صدر او دل تا چکم کم ماسا کم مرگری دی او زد خپل مانی خادم شاہ ساپی دا عوامی نشل پاتی نا استعفا ورکوما او دو جمعیت علماء اسلام دو مولانا فضل الرحمن صاحب او داغی طول و مشرانو باندی دو مرکزی او صوبی او دل تمنگ سر جکم مشران ناسی دی دو زیلی مشرانو باندی خپل برپور اعتماد ورکوما او پو جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمن گروپ کی سرد خپل خاندان سرد خپل مرگرو دل تا جکم ما سراغری مختصر مرگری خپل جمعیت علماء اسلام کی اعلان کو ما سرا ناس کا مرگری دی ما سرا سکرالا مرور دی چھ منگ سرا پتاسیل کی ایڈیشنل جنرل سیکرٹری او منگ سرا لیقتشار ہو رو اغم منگ سرا دزلی کونسلر ہو لیقتشار ہو رو او منگ سرا ناس منگ سرا سمیولار ہو رو چیز منگ دا مندنی تپی صدر ہو داغو او منگ سرا کم ناس نظیر ہو رو دا دا عوامی نسل پاتی دا تپا مندنی جنرل سیکرٹری و او ما سرا کم دا خاندان مرگری راغلی دی دا کلی گاوان دو دری مرگری راغلی مختصر راغلی دی دا خپل طرف نا منگا دا طول مرگرو سرا پا متفق باندی او جمعیت علماء اسلام کی شرکت شمولیت اعلان کو او بیدل تا دا حاجی دانشمن جی ام شکریہ دا کو سنگا چه مولانا جمیل احمد سے بینا اکلالا دوی منگ سرا اوز منگا چکم دا پاتھی مرگری دی دانشمند جیسے دیر وقت نا پر رابطہ کیو او کوششونو باندیو او آخرہ که کامیب شو او دلتا دا جمعیت علماء اسلام دا چرسلیج کم مشران دی منگا پا تحصیل کی دی لکا مولانا محمد طیب سیب شو یا انام سیب شو یا نور علمان سیبان شو مبتی زائد سیب دلی شو یا نور کم مرگری شو او دل تکم ناس تیر ڈاکٹر الہی جان سیب داغیم منگا شکریہ دا کو شیل ترالل او منگ مانی جرگا وکرلا دوی جرگا منگا قبول کرلا او انشاءاللہ سنگا چی منگا دا ڈالی پر سیاست کو محکم کڑے رے او دی خپل قام پسار بانی از منگا انشاءاللہ شمالی اشنغر سر تعلق ساتو او دا پیسلہ چی کم منگا وکرلا نو دی علاتو پرناک منگا وکرلا غیر مشود پیسلہ دا او انشاءاللہ دا جمعیت علماء اسلام چی کم نظریہ دا او کم سوچ تے اکا دینیئی او دنیئی انشاءاللہ پاغی مانی منگا روانی سنگا چی منگا نور پاٹھو کو یا عوامی نسل پاٹھو کی منڈی تلی حالی زالی کولی انشاءاللہ دا یا دینی پاٹی دا دی کہ ام انشاءاللہ آغا رنگی منڈی تلی او دا خپل و مرگرو پو وساطات مانی ماتا چی کم راغلی دلتا منگ سب یا نور مرگری انشاءاللہ دوی تا سنگا چی منگا ویناو کللہ زیلی مشرانو تا تاس منگ لگ سٹیم راکا ہوئی انشاءاللہ پروگرام تا منگا ارٹیم تابداری انشاءاللہ خپل زیکی با منگا پا مندنی کی با غٹ شمولیتی پروگرام بکو انشاءاللہ ساسو دیر امیر بانی ہو اجرہ کے چکم پریس کانفرنس تے زمانگا خادم شارو او داو رونا بھائی گانی او سو کسان چاگا عوامی نیشنل پارٹی سر تعلق ساتو منگ پا دوی جرگا اکڑلا مختصر جرگا ہم پہ اکڑلا اللہ تعالیٰ دا دی پا جندون کے خیر برکت واچی دی جب زمانگ جرگا امانلا او پاکی
دوران کې دوی موږ سره خبرو کړل چې بس موږ جمعیت العلماء اسلام کې شمولیت وکړو. بیا دا هنګامي طور باندې زموږ ملګرو دا مناسب وګڼل چې پریس کانفرنس وشي، نو الحمدلله پریس کانفرنس هم وشو او دا ټولې دنیا ته دا خبر ورسېده. جمعیت العلماء اسلام خپله یو لوی قوت لري په دې ملک کې، او بیا دا صافي قوم یا د دوی دا ورورولۍ او د دوی دا ډلې ټپلې دوی سره زموږ مخکې نه تعلقات ډېر زیات د مینې خلک دي. خو نن دوی موږ سره د پاټۍ موږ له لاس راکړ، او انشاءالله العزیز ما ورته وویل چې دا د عزت پارټي ده، دا د آخرت پارټي ده، دا د شریعت پارټي ده، او دا تاسو ډېره غټه فیصله انشاءالله په دې به تاسو خوشحاله یې. او انشاءالله العزیز د جماعت څونه مشران چې دي او کشران چې تاسو له به عزت درکوي، او زه خپلو مشرانو کشرانو ته ویل چې د دې قام څونه خلک دي، د دې ټولو تاسو ډېر قدر وکړئ. الله تعالی دې په دوی باندې څه تکلیف نه راولي، خو د دوی تکلیف زموږ خپل تکلیف کوي، د دوی خوشحالي به زموږ خوشحالي وي. صدیقینو د رښتینو خلکو ملګرتیا وکړئ. دا الله هغه چاته فرمایلی څوک چې د دین خدمت کوي، دین کې د ملک د قوم د ولس ټول خدمت دا مجموعه د دین خدمت دی. جمعیت العلماء اسلام د پاکستان بانی جماعت دی. په کومه نظریه چې پاکستان آزاد شوی دی، د هغې وخت نه موږ دومدېره دغه جدوجهد د دې خاورې دپاره کوو. دا پښتانه دا درانه مسلمانان موږ سره په دغې بیړۍ کې شریک شو، باضابطه شریک شو. اگر چې دا ټول خلک مذهبي خلک دي، د الیکشن په وخت کې اکثر دي د علما مرسته کړې ده، خو دا ځل ښکاره طور باندې د جمعیت العلماء اسلام د جنډې د لاندې شو. موږ د دوی ډېره شکریا ادا کوو، او د پریس والا هم شکریا ادا کوو چې دوی په دې وخت کې دونه لرې ته ترالل. او دا یو اهم اعلان چې کوم کېده دی کې موږ سره هغې شراکت وکړو. یو ځلې بیا زه دوی ته زړه د کومې نه په جمعیت العلماء اسلام کې د شمولیت هغه خوش آمدید ویم، هغه هرکلی ویم. او علما دا چې کوم دی، نو د وخت یو لویه سرمایه ده. انشاءالله العزیز د علماو په سټیج باندې هر سړی عزتمن ښکاري، دا ډېر د عزت سټیج دی. او انشاءالله العزیز دنیا و آخرت دوم عزتمني. واخر دوان الحمدلله. زه د خادم شاه صافي صاحب د هغه د ملګرو د یو نوم چې اخلم، وخت پې لږي ځکه تاسو وخت کوتاه دی، نو ټولو ته زه مبارکباد ویم. او زه خصوصا په دې مجلس په دې وساطت سره د خپلو مشرانو ته دا ویم چې د مومن ملا مضبوطه شو انشاءالله. مومن مومن دي، مونږ قومیت نه یادو، مونږ قومیت د قومیت سیاست نه کوو، خو الحمدلله نن مومن ټول په یو موټی شو، په یو طالبان کېناستل. دا د خدای تعالی لاک لاک شکر دی، دا لاک لاک شکر دی الله تعالی. مونږ ټول مخکې نه مرونو او اوس هم رونه، یو بیا به هم رونه، که خیر مونږ اشنغر او مومند او ساپی او قندارې پکې نه کوو، مونږ ټول یو رونه. او اوس هم ورورولي نوره مضبوطه شوه. زه دې ټولو ته بیا مبارکي ویم، او خاص کار زما د خپل رونو ته زه ډېر زیات مشکور یم د دوی چې دوی ډېر په شارټ نوټس باندې مونږ له دا ټیم راکړه. الله دې دوی له ډېر عزتونه ورکړي، الله دې دوی ډېر خوشحاله کړي. ډېره ډېره مهرباني ده، ټولو ملګرو ډېره مهرباني.